بسم الله الرحمن الرحیم. زه ډاکټر محمد رفیق د تاسو درانه حضور کې حاضر یم او تاسو ته ام ډي رفیق افیشل یوټیوب چینل ته خراغلاست وایم. نن موږ د یو ویډیو را ترتیب کړی یو د مرض یا بیماری چې دا د موږ په جامع کې ډیر زیات شتون لري، هم په ماشومانو کې هم په غټانو کې. نن به موږ تاسو سره دا شریکو چې دا مرض څه ته وایي، د دې تاریخ څه ده او دا د څه شي د وجې نه راتللی شي، او بل د دې ټرانسمیشن مطلب چې یو سړي نه یا یو کس نه بل کس ته څنګه تللی شي. بل به دا موږ وایو چې د کلینیکل فیچرز څه شي دي، مطلب څنګه موږ پیژندلی شو چې دا مرض ده، او ورپسې به دا وایو چې کمپلیکیشن څه دي. کمپلیکیشن مطلب دا ده چې دغه مرض ولرو نو که دا ټریټ یا علاج ونیسي دې مرض نه دا جوړېدلی شي. او اخري کې پریونشن ده. پریونشن مطلب دغه مرض نه موږ ځان څنګه بچ کولی شو. نو راځئ چې تاسو سره ټول معلومات چې موږ کوم ویلې دا در سره نمبر په نمبر شریک کړو. ملاریا اول به دا وایي چې ملاریا څه ته وایي. ملاریا چې دا یو لایف تھریټنینګ یا سیریس ډیزیز ده، تر دې چې یو سړی مرګ پورې هم وړلی شي چې دغه موږ ټریټ نه کړو. بل هسټري دا یو ډېره زړه بیماری ده چې انشنټ هسټري ورته وایي، مطلب ډېره پخوانۍ ده. عیسی علیه السلام نه په زرهاو کالو مخکې ساین او سمپټم لکه علائم او عرایض مطلب نښانې پکې لیدل کېدلې چې دغه د خو هغه مرض نه و تشخیص شوی یا ایجاد شوی و. ورپسې بیا هیپوکریټ چې دا یو ساینټسټ یا فزیشن ده چې په عیسی علیه السلام نه 400 کاله مخکې د ساین او سمپټم د دې موږ ته ښودلي و چې دغه ساین او سمپټم دي، خو مرض لا نه و منځته راغلی، مطلب نه ایجاد کړی. ورپسې په 1880 کې بیا یو فرینچ فزیشن و چې هغه نوم سر لویس چارلس لویس الفوس لیورن و چې دا ډیزیز موږ سره ډسکور که مطلب د ویل چې دغه ډیزیز شتون لري. بیا ټرانسمیشن په 1897 کې دا منځته راغی چې هغه د یو برټش فزیشن و چې سر رونالډ راس نومیده. ورپسې بیا په شلمه صدي کې د دې ټریټمنټ هم راغی. ډاکټران په دې باندې وتوانېدل چې د دې ټریټمنټ هم مریض مطلب بیمارانو ته ټریټمنټ هم وکړي. ورپسې بیا د دې ایتیالوژي موږ وایو چې دا د څه شي د وجې نه راتلی شي. موږ خو مخکې ویل چې دا د یو پیراسایډ د وجې نه منځته راتلی شي. موږ سره 4 ډوله یا 4 قسمه پیراسایډ دي چې دغه مرض څه شی کولی شي، کاست کولی شي یا دغه وجه یې کېدلی شي چې هغې کې یو پلازموډیم فالسیپارم ده چې دا ډېر ډینجرس ده، د دې وجې نه تر سړی مرګ ته تللی شي. ورپسې فالسیپارم وایوکس ده، پلازموډیم وایوکس ده، ورپسې پلازموډیم اوویل ده، ورپسې پلازموډیم ملیریا ده چې دا ډېر زیات کامن ده. بیا موږ وایو چې د ټرانسمیشن څنګه ده، مطلب یو کس نه بل کس ته دا څنګه تللی شي. هغه د ماسکیټو بایټ د وجې نه تللی شي، مطلب دغه ماشه چې کوم ښځینه فیمیل ماشه ده دغه موږ ته ملیریا کاس کولی شي. ورپسې هیومن هم کولی شي، او بل بلډ ټرانسفیوژن چې یو کس هغه کس چې هغه په دې ملیریا باندې اخته او هغه وینه بل سړي ته ورکړي، بلډ بل سړي ته ورکړي، نو هغه هم په دې مرض باندې اخته کولی شي. بل ارګن ټرانسپلانټ ده، او ورپسې چې دا نیډل شیرینګ ده، انجکشن چې 2 کسانو یا 3 کسانو ته یو انجکشن استعمال شي، د دې وجې نه یو کس نه بل کس ته تللی شي. بل موږ کلینیکل فیچرز وایو. کلینیکل فیچرز مطلب چې دا موږ سره څنګه موږ معلومولی شو چې دغه مرض ده. نو دې کې اول اکیوټ اټیک ده. اکیوټ اټیک کې بیا موږ 3 سټیج لرو. 3 سټیجونو کې اول سټیج ده کولډ سټیج ده. نیمه ګنټې نه تر 1 ګنټې پورې د دماغ چې دا یخني کېږي، ساړی کېږي چې وایي کمبل راکړه یا دا راکړه هغه. ورپسې چې دا دویم چې دا هارډ سټیج ده. هارډ سټیج کې چې دا د ګرمي کېږي تر دې پورې چې د ټمپریچر 41 یا 1 سنټیګریډ ته هم رسېږي. او اخیرنی چې دا سویټینګ سټیج چې دا دې کې سړي باندې خوله راځي، او چې خوله راشي دا یو ښه احساس کوي چې اوس زه انشاءالله ښه یم. ورپسې به لږ موږ د دې چې کوم پلازموډیم اوویل وایکس او فالسیپارم او ملیریا د دې په اړه به لږ ووایو چې اوویل او وایوکس چې دا د چې کله موږ سره یو کس انفیکټډ کي، نو دې د وجې نه به 2 ورځې یا 48 ساعته پس د باندې د اټیک بیا راځي، مطلب یو تبه یا یو څه مشکلات دي دغه پرې راځي. او سپلینومیګالي هیپاټومیګالي به ورکوي، او ورسره به انیمیا هم ورکوي، خو هغه په وروسته وخت کې چې لږ مریض دا مرض لږ نور هم هغه طویل شي. او ورپسې چې دا پلازموډیم ملیریا ده.
پلازموډیم ملیریا چې دا 3 ورځې یا 2 ساعته پس یا 2 غنټې پس هم دا اٹیک کولای شي. او ورپسې چې دا پلازموډیم فالسیپارم ده، فالسیپارم چې دا ډېر ډینجرس ده. دې کې موږ سره سیویر انیمیا راځي، مطلب د یو کس یا د یو ماشوم وینه ډېره زیاته شي کمیږي. او دا سپلینومیګالي او هیپاټومیګالي دا په لیټ سټیج کې راځي چې دا بیماری لږ ډېره زیاته وخت تیر شي. بیا اوس موږ راځو چې د ساين او سیمپټم ته، هغه کلینیکل فیچر چې لږ هغه اوس ساين او سیمپټم د موږ سره 3 قسمه دي چې یو موږ سره اول سټیج کې دي او بل بیا پروګریسیو دي، بیا سیویر دي. په ارلی سټیج کې موږ سره فیور راځي، مطلب تبه راځي، چیلز یخني پې راځي او هیډیک، سردرد، مسل او جوینټ پین ورسره د عضلاتو یا د مسل پین او یا ورسره فټیګ ستړیوالی. ورپسې چې دا بیا پروګریسیو ده، پروګریسیو کې نازیا اینډ وومیټینګ، نازیا مطلب زړه بدوالی راځي یا کچه کچه کېږي، وومیټینګ الټۍ ورځي یا کانګې ورځي، او ابډومین پین د خېټې درد ورسره وي، او سویټینګ ورسره خوله پې راځي، او ډرای کف وچ ټوخی ورسره راځي. بیا سیویر چې سي دې کې مرض موږ سره ډېر زیات شدید خواته لاړ شي، نو موږ سره سیریبرل ملیریا راځي چې دا ډېر زیات یو ډینجرس کیس ته، یو ډینجرس حالت ده. ریسپایریټري ډسټریس موږ سره راتللی شي، سیویر انیمیا، آرګن فیلیر او جانډیس مطلب زیړی موږ سره راتللی شي. اوس موږ کمپلیکیشن وایو، مخکې چې تاسو ته موږ ویل چې کمپلیکیشن هغې ته وایي چې دغه مرض موږ شتون لکه موږ دغه مرض ولرو او دا ټریټ نه کړو د یو څه وجې نه، او بیا دې نه نور مرضونه جوړ شي، نو هغې نه جوړېدلی شي سیویر ملیریا ته جوړېدلی شي. ورپسې RDS ته، سیریبرل ملیریا ده، آرګن فیلیر ده، سپلینومیګالي ده، هیپاټومیګالي ته جوړېدلی شي. او بیا پریونشن کې موږ سره د دې انسیکټیسایډ ټریټډ بیډ نیټس، مطلب جالۍ موږ ولګو یا مچرداني چوکۍ په کار دا ولګو. بیا انډور ریزیډول سپری دی، مطلب په کور کې چې موږ کوم سپریګان استعمالو په کار ده چې دا استعمال شي. ورپسې بیا ویکسینیشن ده، RTS AS01 چې دغه یو قسم موسپیریکس چې په مارکیټ کې دا ویکسین ده په کار ده، دغه ماشوم یا غټ ته ولګېږي. او بل شیمپوګانې دي یا لوشنې دي. او بل چې کوم ځای کې دا ملیریا انډیمیک وي، مطلب ډېره زیاته وي، نو په کار ده موږ چې کلوریپین چې کوم ټیبلیټ دي هغه اول استعمال کو، بیا هغه ځای ته لاړ شو. نو دا د موږ نننۍ موضوع وه یا بیماري یا مرضتیا وه چې تاسو سره مې شریکه کړه. نو که تاسو غواړئ چې دغسې نور معلومات د موږ خوا نه ترلاسه کړئ، نو موږ یوټیوب چینل در سره لایک کړئ، سبسکرایب یې کړئ او نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. الله پاک.